السلام علیکم. د ورډپریس د سیریز نن درېمه ویډیو ده. نن به موږ دا ډسکس کوو چې تاسو خپل د ورډپریس ویب سایټ آنلاین ډومین باندې څنګه انسټالوئ. دې نه بېله موږ په لوکل هوسټ باندې په خپل کمپیوټر باندې انسټال کړی. نن به موږ ډسکس کوو چې تاسو خپل ډومین څنګه به اخلئ، هغې دپاره هوسټینګ به څنګه اخلئ، هغې دپاره بیا به هغې باندې ورډپریس څنګه انسټالوئ. نورملی مختلف ډومین اینډ هوسټینګ پرووایډر دي موږ سره. څوک ګوډیډي استعمالوي، څوک نیم چیپ استعمالوي، څوک کلاوډ ویز استعمالوي، سایټ ګراوند دی موږ سره مختلف دي. دا ډیپینډ کوي په سپیډ باندې، په سټوریج باندې او نور فیچرز وغیره چې کوم تاسو درکوي، اس اس ال درکوي نه درکوي، دې باندې د دې د پرایس ډیفرنسیشن کیږي. صحیح ده که نه؟ ډومین چې کوم دی د دې سټنډرډ پرایس یې $9 یا $9.99 $10 ډیپینډ کوي، خو ایوریج چې کوم دی دا $9 د دې پرایس دی. نن به زه تاسو ته اگزامپل درکړم د godaddy.com. د دې ریویو خو ښه نه ده، زیاتره خلک یې نه استعمالوي. کلاوډ ویز خلک استعمالوي، هغه فاست دی خو هغه لږ زیات لږ ګران دی. godaddy.com تاسو کولو کوئ د هر یو ملک لپاره خپل ډومین یې pk.godaddy.com د پاکستان لپاره دی به تاسو ته پرایس یې په PKR کې شو کوي. هوسټینګ ته راشئ او په هوسټینګ کې سلیکټ کوئ دا کوم چې بجټ فرینډلی هوسټینګ دی. ډیپینډ کوي ستاسو په کمپني باندې. که ستاسو په ویب سایټ کې سرویسز یا داسې قسمه څیزونه چې هغه لږ بوج اچوي په ویب سایټ باندې، ټریفک پې زیات راځي، نو بیا لږ شانتې کې ښه شان هوسټینګ واخلئ. او که نه نارمل لکه اپنی ویب سایټ دی، ہوم، اباؤټ اس، کانټیکټ اس یا دا قسمه څیزونه دي پکې، بیا په دې فرینډلي باندې کار وچلوئ. لرن مور دا به تاسو ته مختلف پیکیجز وښیي او د هغې ډفرنسز، لکه دې کې تاسو یو ویب سایټ هوسټ کوئ، دې کې انلیمیټډ ویب سایټ هوسټ کولی شئ، د دې 100 GB سپیس دی، د دې انلیمیټډ سټوریج دی، اینډ سو آن 10 ډیټا بیسز دی، کې 25 ډیټا بیسز دي. دا پوره هر څه تاسو وګورئ. یو خبره یاد وساتئ، کله چې تاسو د ویب سایټ پلانینګ کوئ که نه، نو هغه ټایم هر څه ډیسایډ کوئ چېرې په دې کې به څو سب ویب سایټ وي، آیا زما ایمیل پکار دی که نه دي پکار، زما څومره ډیټا بیسز پکار دي، زما څومره سب ډومینز پکار دي. صحیح ده؟ نو هغې نه بعد تاسو بیا دا پیکیج واخلئ. زه به دا اکانومي چې کوم پیکیج دی دا ایډ ټو کارټ کوم. دې کې ښه خبره دا ده چې دوی تاسو له یو ډومین چې کوم دی فری درکوي فرست ایئر دپاره. د 12 منت دپاره سلیکټ کوم. که تاسو 36 منت یعنی 3 کالو دپاره سلیکشن کوئ نو بیا 500 روپۍ پر منت دی، او که نه تاسو یو کال دپاره کوئ نو بیا 700 روپۍ پر منت دی. دې کې څه ایډونز دی، دې اچولو ضرورت نشته، فری اس اس ال دی. د دې اس اس ال به درته زه یو بله ویډیو وښیم د cloudflare.com، هغې کې هم فری اس اس ال ورکوي. دې ځای کې ما اخلئ هغه ښه دی کلاوډ فلیر، په هغې باندې یو بېله ویډیو به زه جوړوم، هغه بیا وګورئ ډیټیل سره. کنټینیو دې تاسو ته وایي چېرته تاسو یو فری ډومین ستاسو په دې هوسټینګ کې شته دی، نو فری ډومین سلیکټ کړئ. نو دلته کې تاسو سپوز ورکړو مقصد خان pk.com، دا ډومین ماله واخلو. سبمیټ اویلیبل دی RS0، سلیکټ اینډ کنټینیو. ښه، دا ټوټل موږ سره شوي 8388 روپۍ. صحیح ده؟ چیک آوټ ته راشئ. دې کې د کوپون آپشن شته او که نشته دی، دې کې خامخا وي د کوپون آپشن. چیک آوټ کېدای شي چیک آوټ کې وي. د دې ګوډیډي مختلف ټایم کې مختلف کوپونز میلاویږي که نه، نیو ایئر یا کرسمس لپاره د دې مختلف کوپون میلاویږي، نو هغه بیا تاسو چیک آوټ کې هغه کولی شئ. ایمیل او پاسورډ غواړي، دې کې به تاسو ساین ان شئ او کمپلیټ پکې پیمنټ وکړئ. بس دا د دې پروسیجر دی. کله چې تاسو دا کمپلیټ کړئ نو تاسو ته به یو ایمیل راشي، هغې کې بس تاسو د ډومین ټول انفارمیشن پراته وي چې دا ستاسو د ډومین سی پینل دی یا کنټرول پینل دی. دا کوم چې شیرډ هوسټینګ دی د ګوډیډي دی زیاتر تاسو له سی پینل درکوي. نو دا سټیپ چې وشي دې نه بعد چې تاسو سی پینل میلو شي به تاسو څنګه اکسس کوئ. سپوز زما د کلاینټ ویب سایټ agcmco.com/cpanel دا کنټرول پینل دی ستاسو د ویب سایټ کوم ځای نه چې تاسو دې کې ورډپریس انسټالوئ. yourdomain.com/cpanel په دې باندې به تاسو د ویب سایټ کنټرول پینل اکسس کوئ. یوزر نیم پاسورډ به تاسو ته دا ګوډیډي په ایمیل کې درستئ. دا سی پینل دی، دې کې د خدای بلا څیزونه دي، بلا فیچرز دي په سی پینل کې که نه. دې باندې به بېله یو ویډیو جوړه کړو. اوس دې سره دا زیاتېږي. فایل منیجر کې تاسو فایلونه اکسس کوئ. دې نه علاوه موږ سره PHP ماډمین دی، دې کې ډیټا بیسز وي، دا د SQL ډیټا بیسز دي، دا سب ډومینز دي. که تاسو یو کمپنۍ ایمیل جوړول غواړئ یا ایمیل کې جوړېږي، موږ به ډایرکټ راشو کویک انسټال ته. کویک انسټال
دې ځینې تاسو مختلف CMS چې کوم دی په خپل ویب سایټ کې انسټالولی شئ، که هغه جمله دی، ډروپل دی، اوپن کارت دی یا ورډپریس دی. موږ به نن ورډپریس انسټالوو. د دې دویمه طریقه دا ده چې تاسو wordpress.org ته تللی شئ، هلته نه زیپ ډاونلوډ کړئ، کوم زیپ چې تاسو ته ما په لوکل هوسټ باندې ډاونلوډ کړی او هغه دې کې دوباره اپلوډ کړئ او ډیټابیس ولې جوړ کړئ، کنیکټ کړئ، خو هغه یو اوږد پروسس دی. نن سبا په سی پینل کې خپل فیچرز ته په هغې باندې تاسو انسټالولی شئ ډایرکټ. دا موږ سره یو سکرین راغو، دې کې تاسو ته مختلف آپشن دي چې تاسو کوم یو CMS یا پلګین انسټالول غواړئ. موږ به دا ګوره جمله هم دی تاسو سره، ورډپریس هم دی، موږ به ورډپریس انسټال کړو. دلته به ډومین سلیکشن وکړئ، تاسو کوم ځای کې انسټالول غواړئ. نو زه به ډومین سلیکټ کړم. دا ډایرکټري که ما تشه پرېښوده، دلته ما څه ورنه کړل، نو دا به ماله په مین ویب سایټ باندې انسټالوي، agcmco.com. په مین ویب سایټ په دې ماله ورډپریس انسټالوي، په هغې الریډي یو ورډپریس ته د کلاینټ، نو زه هغه ریموف کول نه غواړم. زه به دې لږ سیش کې ډایرکټري ورکړم، سپوز /class3. نو yourdomain.com/class3 باندې به دا ماته ورډپریس انسټال کړي. نیکسټ په کلیک کوئ. title of the blog, suppose my testing website, admin دی، first name Abdul, last name Muqsid, email چې کوم دی دا یو دی. terms and condition باندې به چک کوئ. دا ډیټیلز دي ستا د بلاګ، تاسو anything اچولی شئ. دې باندې به بیا لاګین کیږئ او انسټال باندې کلیک کوئ. نو دا within seconds چې کوم دی ستاسو ورډپریس په دې ډومین باندې انسټال کړي. ټیک شو، انسټالیشن کمپلیټ. دا ستاسو یوزر نیم دی د ایډمن او دا پاسورډ دی. زه اوس په دې کلیک کوم او کولاوم agcmco.com/class3. دا په کوم ډایرکټري کې چې موږ دا انسټال کړو، دا ګوره دې کې هېڅ هم نشته. ایډمن باندې زه لاګین شم، یوزر نیم دی ایډمن او پاسورډ یې څه دی دا تاسو ته ایمیل ته هم درستئ. ښه، دا پاسورډ مو ورکړو، لاګین. cookie or blog not supported by your browser. No thanks, email is correct. دا به تاسو ته عمق کا ډیشبورډ راشي، کوم چې مونږه بل ورځ په لوکل هوسټ باندې انسټال کړو. د دې لوک لږ شانتې کې چینج دی، ځکه چې کله تاسو د سی پینل نه ورډپریس انسټال کوئ، پکې اډیشنل پلګین لږ خپل انسټالوي. صحیح ده، باقي نور دا سیم دی. که دا زه هایټ کوم اوس دا پلګین، دا به تاسو ته عمق کا شان ښکاري. هایټ کلوز ډسمس ډیشبورډ، دا ګوره د عمق کا ډیشبورډ دی. نو دا موږ په سی پینل کې ورډپریس انسټال کو. اوس که تاسو کلاوډ ویز استعمالوئ، دا یو هوسټینګ کوم چې زه استعمالوم، دې کې ما سره ملټیپل ویب سایټ دي، خو ګورئ د دې لوک چې کوم دی دا سی پینل غوندې کې نه دی. دې کې به تاسو ایډ اپلیکیشن باندې کلیک کوئ. نو دې کې به خپل سرور سلیکټ کوئ، سپوز آی سپورټ زما سرور دی، ایډ اپلیکیشن به زه ووهم. دې کې تاسو نه تپوس کوئ چې کوم اپلیکیشن اچول غواړئ، ورډپریس یا که کسټم PHP ستا، لاراویل اپلیکیشن دی، مجنټو دی، ډروپل دی، اوپن کارت، پرسټا شاپ، جمله، دا قسمه اپلیکیشن کلاوډ ویز تاسو ته پرووایډ کوي. سپوز زه سلیکټ کړم ورډپریس، ووکامرس سره هم تاسو هغه کولی شئ، ملټي سایټ یا کلین هم کولی شئ. زه به ورډپریس ورژن 5.4 سلیکټ کړم، نیم class3 ایډ اپلیکیشن. دا اوس د کلاوډ ویز په سرور باندې دا انسټالیږي موږ سره. که تاسو چېرته کمپنۍ له جوړوئ او هغوی تاسو نه ایمیل سروسز غواړي، نو بیا دا کلاوډ ویز او دا قسمه سروسز مه استعمالوئ، ځکه چې د ایمیل هوسټینګ تاسو نه درکوي. بیا تاسو اونګوډیډي نه واخلئ، یا نیم چیپ نه، یا ساوند سایټ ګراوند نه، یا hostgator.com نه. د دې لینکونه ټول زه په ډسکرپشن کې اچوم، هلته نه دا هوسټینګ تاسو اخیستی شئ ځان له. کوشش کوئ پاکستان کې چانه مه اخلئ، یا ټول ریسیلر هوسټینګ یې شتي، نورو کمپنیانو نه هغه وړ اکاونټس په تاسو باندې بیا خرڅوي. کسټمر سپورټ هم ډېر ټیریبلي ریپلای نه کوي درته، ویب سایټ هم ډاون وي، مسلې کوي. نو بهر نه اخلئ هوسټینګ. نن سبا کارډونه ماډونه، کریډټ کارډ، ډیبټ کارډ اویلیبل دي هر چا سره، بس په خپله آنلاین اخلئ. دا د godaddy.com کوم پروسیجر تاسو ته مو وښولو که نه، همدغه پروسیجر دی. دې کې دومره څه نشته. کیدای شي په یوټیوب باندې دې کې
ډیټیل سره ویډیوګانې وي. خو ما ته ځکه ډیټیل سره ایکسپلین نه کړو چې زمونږ ابجیکټیو چې کوم دی هغه د ورډپریس انسټالیشن دی په ویب سایټ باندې ویب هوسټینګ ډسکس کوو دا ځان له یو غټ لوی ټاپک دی. دا آی سپورټس کې موږ سره په دې سرور باندې موږ سره کلاس 3 انسټال شو. ځکه اوس په دې باندې کلیک کومه نو دا کلاس 3 ما سره انسټال شو. په دې باندې کلیک کړئ دا ستاسو د نوي ویب سایټ هغه دی لینک دی. دا موږ سره په دې ورډپریس انسټال شو. دا به تاسو له کریډنشل درکړي. دا د دې یو آر ایل دی. دا ګورئ څومره زر لوډ شو، فاست لوډ شو. د کلاوډ ویز سرور چې کومي سپیډ چې کومي دا فاست دي سره د کیش خپل پلګین هغه هم یوز کیږي. دا بعد کې ډسکس کوو ان شاء الله. دا د دې د لاګین لینک دی دبلیو پی اډمن نی صحیح شو. دا یوزر نیم دی دا پاسورډ دا زه دې ته لاګین شوم. دا اومک ډیشبورډ دی کوم چې زموږ په سی پینل کې وو کوم چې زموږ په لوکل هوست باندې وو. صحیح ده. نو دا انسټالیشن د ورډپریس په ډومینز باندې په لوکل هوست چې کوم موږ ویب سایټ ډیولپ کوو په اخر کې به هغه موږ بیا آنلاین اپلوډ کوو. هغې ته مایګریشن وایي د هغې خپله طریقه ده هغه به موږ بعد کې بیا ډسکس کوو. که تاسو ته دې ریلیټډ څه کوېسچنې وي د هوسټینګ حوالې سره هغه ما ته په کمنټس کې ولیکئ. والسلام.